السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي ماشای. نن پنځمه د 1403 لمریز کال د سنبلې د میاشتې 22مه چې د 2023 میلادي کال د سپتمبر د میاشتې 12مه نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. رئیس الوزراء وایي د ټپي پروژې تطبیق به د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ دوستی لا زیاته کړي. د اسلامي امارات رئیس الوزراء د ټپي او نورو پراختیایي پروژو د چارو د پیل مراسمو کې وویل چې دا پروژې به د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ دوستی لا زیاته کړي او د دواړو هیوادونو ملتونه به یې ډیره ګټه ورسیږي. د اسلامي امارات ویان مرستیال الحمدلله فطرت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې رئیس الوزراء ملا محمد حسن د دغه څرګندونې په ترکمنستان کې د ټپي پروژې د چارو د پیل مراسمو کې وکړي. د ټپي د ګازو نلیکه پروژه چې څه باندې 1300 کیلومتره اوږدوالی لري او 1648 کیلومتره یې له افغانستانه تیریږي او دل بیا په 1495 کال کې هم په افغانستان کې پرانیستل شوې وه، خو تر اوسه عملي چارې نه یې پیل شوې. د ګازو د رینه لیکي 214 کیلومتره برخې کار د ترکمنستان خاوره کې بشپړې شوې او نن یې د افغانستان په خاوره کې د غزولو چارې پیل شوې. د اکسپو بیان کې راغلي چې د رئیس الوزراء او د ترکمنستان د ملي رهبر قربان قولي بردی محمدو په حضور کې له غرمې مخکې د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د ټپي او نورو پرمختیایي پروژو نفت او ګاز انرژي او ترانسپورټ کار عملاً پیل شو. په هغو مراسمو کې چې په دغه مناسبت د ترکمنستان اسلیم چشما مری سیمه کې جوړ شوي وو او د ترکمنستان ولسمشر د ویډیو کانفرنس له لارې وصل وو، د تخنیکي مسؤلینو ته د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د ټپي او نورو پرمختیایي پروژو نفت او ګاز انرژي او ترانسپورټ د کار د پیل لارښوونه وشوه او یادې پروژې عملاً پرانیستل شوې. د اسلامي امارات رئیس الوزراء په خپله وینا کې د افغانستان او ترکمنستان ملتونو د ترکمنستان ملي رهبر ولسمشر مسؤلینو او ټولو ګډونوالو ته د دې تاریخي ورځې مبارکي وویله. رئیس الوزراء وویل هغه ورځ ده چې له ډیرو کلونو راهیسې انتظار کېده او د دواړو هیوادونو د خلکو لخوا د ډیرو ستونزو او کړاوونو په نتیجه کې نم د دې سترو پروژو چارې پیل شوې. نوموړي د دغو مهمو پروژو پرانیستې ته په اشارې وویل دا د ترکمنستان د ملي رهبر او نورو مسؤلینو د نیک نیت او عقلانه سیاست څرګندونه کوي. هغې ویلي دا پروژې به د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ دوستی لا زیاته او دواړو هیوادونو ملتونو ته ډېرې ګټې ور په برخه کړي. رئیس الوزراء اړوندو اماراتي مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې په امانتدارۍ، اخلاص او د هر ډول ستړو په ګاللو سره د دغو پروژو د چارو بشپړولو کوښښونه وکړي. او همدارنګه د ترکمنستان ولسمشر سردار بردی محمدوف چې د ویډیو کانفرنس له لارې وصل وو د وینا پر مهال وویل نن موږ د ټپي ټاپ او څو نورو لویو پروژو د بنسټ ایښودو شاهدان یو. نوموړي زیاته کړه چې د دواړو هیوادونو د دوستانه اړیکو، ورورۍ، برابرۍ او ښه ګاونډیتوب اړیکې د پراختیا په حال کې دي او د دغو مهمو پروژو تطبیق نه یوازې د افغانستان او ترکمنستان د ګټو بلکې د سیمې لپاره هم ارزښت لري. همدارنګه دغو مراسمو ته په وینا کې د ترکمنستان ملي رهبر قربان قلی بردی محمدو پویل نن د دواړو هیوادونو لپاره تاریخي ورځ ده او دواړو هیوادونو په اړیکو کې نوې څپرکې پرانیستل کیږي. نوموړي زیاته کړه د افغانستان او ترکمنستان اړیکې تاریخي دي، متقابل درناوی، وروري، برابري او د دواړو هیوادونو ترمنځ ښه ګاونډیتوب غوره بیلګه ده او په راتلونکي کې به دا اړیکې تر پخوا لا زیاتې پراخې شي. د ترکمنستان ملي رهبر وویل چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د ترانسپورټ، مخابراتو، انرژۍ، برېښنا او نورو برخو کې همکاري د افغانستان لپاره ګټوره د دواړو هیوادونو د حقیقي دوستی او د نوي څپرکي د پیل نمونه ده. نوموړي وویل زموږ د سیاست مهمه برخه دا ده چې له افغانانو سره په اقتصادي، سیاسي او ډیپلوماتیکو برخو کې خپلو همکاریو ته دوام ورکوو. قربان قلی بردی محمدوف څرګنده کړي چې یادې پروژې د افغانستان د اقتصاد، صنعت او ټولنیز ژوند د ودې لپاره ګټورې دي او 12000 افغانانو ته د کار زمینه برابرېږي. هغه دغه راز یاده کړي دا پروژې به د افغانستان لپاره 1 میلیارډ ډالر کلنی عاید ولري. له انتخاب شوو مسیرونو په استفادې زموږ محصولات اروپا او نورو هیوادونو ته انتقالیږي او د مرکزي او جنوبي آسیا په نښلولو کې مهم رول لوبوي.
د یادونه ور ده چې د ټپی غازو نلیکه هغه سیمه ایزه پروژه ده چې د افغانستان له لارې د ترکمنستان غاز پاکستان او هند ته لیږدوي. دغه نلیکه چې 1322 کیلومتر اوږدوالی لري او د لیک کلنې ظرفیت 3.5 میلیارډ متر مکعب او د ترانزیت له درکې افغانستان ته کلنې عاید 400 میلیون ډالر ده. همدارنګه د تورغونډۍ د پراختیا پروژه چې دوه مرحلې لري له هرات تر سنوبر پورې 22 کیلومتر اوږد او د اورګاډي کرښې او دویمه پروژه په یاد مسیر کې د تخلي او برګرۍ لپاره د هنګرونو تاسیساتو او فرعي اورګاډي کرښې جوړول دي چې کابو د 40 میلیونه ډالرو په لګښت عملي کیږي. په همدې ترتیب نورول جهاد سب سټیشن د 3,509,295 ډالرو په لګښت د افغانستان برېښنا شرکت په مالي ملاتړ جوړ شو. د هرات ولایت برېښنا به ډاډمنه کړي او له 110 څخه 220 ته د هغې د ولټاژ په زیاتولو سره به تخنیکي ضایعات کم او نوري فایبر پروژه به افغانستان او ترکمنستان له لارې له اروپا او برعکس به ترکمنستان د افغانستان له لارې له پاکستان او نورو ګاونډیو هیوادونو سره وصل کړي. د ټرمپ او هاریس مناظره له افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو څرنګوالي ته متفاوت لیدلوري او سخت نیوکې. د امریکا ولسمشر د ټاکنو ته دوه نوماندانو ډونالډ ټرمپ او کاملا هاریس په خپل لومړنۍ او وروستۍ ټکنیزه مناظره کې له افغانستان د امریکایي ځواکونو وتلو د څرنګوالي په اړه پر یو بل سخت نیوکې وکړې. په امریکا کې د راتلونکو ولسمشر د ټاکنو لپاره د ډیموکرات او جمهوري غوښتونکو ګوندونو د اصلي نوماندانو دغه مناظره تیره شپه د واشنگټن پر وخت 9 بجې جوړه شوه. په دې مناظره کې د امریکا د کورنیو موضوعاتو ترڅنګ د اوکراین او روسیې، اسرائیل او حماس او افغانستان د جګړو په اړه هم خبرې وشوې. دواړو نوماندانو له افغانستان د امریکا د وتلو څرنګوالي په اړه له متفاوتو لیدلورو او سختو نیوکو سره یو بل دغه اقدام د ستونزو او پایلو مسؤول وګڼل. آرس د متحده ایالاتونو د تر ټولو اوږدې او ګران بیه جګړې د پای ته رسولو په اړه د امریکا د ولسمشر جو بایډن له پریکړې دفاع وکړه. هغې د افغانستان په جګړه کې امریکایي مالیه ورکوونکو له پیسو درانه لګښت ته اشاره وکړه. ویل څلور ولسمشرانو وویل چې دغه کار له افغانستان د امریکایي ځواکونو ایستل به وکولی شي او جو بایډن دغه کار وکړ. امریکایي مالیه کوونکي نور هر ورځ 300 میلیونه ډالر د دې بیا جګړې لپاره نه ورکوي. مونږ د بې پای جګړې لپاره پیسې ورکولې. هاریس دغه راز ټرمپ تورن کړي د افغانستان د وخت دولت د دوخې د مذاکراتو پر مهال چې د دوخې د هوکړې لاسلیک لامل شو له پامه وغورځاوه. هغې د دوخې هوکړه لیک یو نیمګړی او تر ټولو هغه ناوړه هوکړه لیکونه یاد کړل چې کېدای شي تصور یې وشي. ډونالډ ټرمپ په دې مناظره کې له طالبانو سره د خپلې ادارې د هوکړه لیک دفاع وکړه. خو له افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو څرنګوالی چې بایډن په دوره کې وشو له تېروتنې او شرم ډکو باله چې په نړۍ کې د امریکا کمزوري ښودلو لامل شو. هغه ټینګار وکړ چې له طالبانو سره د هغه د هوکړې ترکه د بایډن د حکومت لخوا تعقیب نه شو چې پایلې ناورین رامنځته کړ. ډونالډ ټرمپ په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو وضعیت ته اشاره وکړه. ویل ځکه یې له طالبانو سره د هوکړې پرېکړه وکړه چې د هېواد ځواکونه په افغانستان کې وژل کېدل. پری مناظره کې کاملا هاریس ټرمپ تورن کړي د هغه ولسمشرۍ په دوره کې د بیکاری کچا او سوداګری د تعرفې لوړې شوې او خپل هم په بیلابیلو جرمونو کې لاس درلوده. ډونالډ ټرمپ هم د بایډن حکومت چې هاریس مرستیاله ده په امریکا کې د تورم او دغه هیواد ته د غیر قانوني کډوالۍ پر زیاتېدو او منځنۍ طبقې ته پر سخت زیان اوښتو تورن کړ. دا مناظره په داسې حال کې جوړه شوه چې یوازې 2 میاشتې د امریکا ولسمشرۍ ټاکنو ته پاتې دي. د امریکا ولسمشر ټاکنې به د روان کال د نومبر په 15 ترسره شي او د ټاکنو ګټونکي د لوړې له مراسمو وروسته د 2015 کال د جنوري له 6مې د 2019 کال د جنوري تر 6مې پورې دغه هیواد ولسمشر وي. له دې مخکې په یو ګډې نظر پوښتنه کې چې رویټر او اپسوس خبره کړې وه، د ډیموکرات ګوند نوماند کاملا هاریس خپل سیال ډونالډ ټرمپ د 140 په وړاندې 15 سلنه مخکې ده.